بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ستاسو د نن ورځ درس په پاور پوینټ پروګرام کې هغه لینکس ګروپ او بیا اکشن ده، ځکه هایپر لینک مونږ تاسو په ورډ پروګرام کې ښه په تفصیل لوستی او تاسو پوهیږئ چې څنګه کاریږي او څه فنکشن او دنده ده. اکشن لره تاسو ګورئ، اکشن په عادي حالت غیر فعالي، دا به په هغې حالت کې فعالیږي یا بانیږي کله چې ورته تاسو یو آبجیکټ انتخاب کوئ، که هغه لیکلي، که هغه ټکسټ باکس وي، که هغه شیپ وي، که هغه تصویر وي، که هر څیز اوسي. او یا هم تاسو راشئ ورته یو شیپ رسم کوئ، یا د دې شیپ په آخر کې د ده خپلې بټنې دي چې کله ورته هغه رسم کوئ یا ورته یو لیکل انتخاب کوئ یا یو تصویر انتخاب کوئ نو دا فعال شي. زه راځم ورته یو شیپ رسموم او دا شیپ ما انتخاب کړ، سکشن فعاله ده، کلیک پرې در سره کوم، ورته وایم چې اکشن تاسو ته دا وایي چې هر کله ته د سلایډ شو په دوران کې په دې شیپ کلیک تر سره کې دغه شیپ کم فعالیت تر سره کې د سلایډ شو په دوران کې ته پر دې شیپ کلیک وکړې څه شی وشي، تا راتلونکي سلایډ ته، نیکسټ سلایډ، مخکینی سلایډ، پریوي سلایډ، فرست سلایډ، لاست سلایډ، اینډ شو. ویم چې هر کله ما په ده کلیک تر سره کوم، ما اخرني سلایډ لوړه، لاست سلایډ او دا زه اوکې کوم، زم سلایډ شو ته د F15 بټن په ذریعې سلایډ شو راځي، د ماوس د کلیک، د کیبورډ د ایروکی بټن، د انټر بټن، د سپیس بټن په ذریعې سلایډ تغییر کیږي. اوس چې کله راځم دلته کلیک کوم سلایډ بدل شو، مګر ما ورته ویلي و چې هر کله زه په ده کلیک وکړم څه شی دې کیږي، اخرني سلایډ له دې ما وړي. نو اوس پې کلیک کوم او دغه ده اخرنی سلایډ. بیرته راځم سکیپ بټن وهم یا دلته رایټ کلیک کوم، ورته یم اینډ شو، دا مې بیا انتخاب که، بیا ځم اکشن ته. دا پیره زه ورته یم چې ما اخرني سلایډ له مه وړه، د ډیسکټاپ پر سر یو ویډیو پرته ده، یو عکس پروت دی، دغه ویډیو ده یا دغه عکس ده. مثلا زه غواړم چې د سلایډ شو په دوران په ده کلیک کړم، ماته د هغه ویډیو هغه عکس خلاصیږي، نو زم اکشن ته په براوز کلیک کوم، دې ځای کې اوس ورته هغه فایل، هغه ویډیو یا هغه عکس انتخابوم، دې ځای کې پروګرام اخیستل شوی دا به تاسو آل فایل له تغییر کوئ، دغه عکس ما انتخاب کړ، بعد له هغه زه دا اوکې کوم، زم سلایډ شو له اوس چې زه په ده کلیک کوم اټومیټیکلی دا انیبل کړمه، نو ما ته به هغه ویډیو هغه عکس ډایرکټ شکل سره خلاص شي، دغه ده راته خلاص شو. بیرته ما دا کلوز کړه، سکیپ بټن. ورپسې راځو پلی ساوند ته، تاسو کولی شئ دته یو غږ هم ورکړئ. راځم داسې کې ورته یو غږ ورکوم، مثلا د غشي غږ، د بم غږ، د کیمرې، د کلیک، د کوین، د سکې غږ، د لیزر غږ، څه ډول غږ دی په کار ده، زه ورته همغه ډول یو غږ ورکوم، دا زه اوکې کوم. ځم سلایډ شو ته، اوس چې زه په ده کلیک کوم یو غږ به ترسره کېږي. تاسو وګورئ په اکشن کې له موږ سره دوه کمانډ دي، یو دا ماوس کلیک، بل دی ماوس اوور. په ماوس کلیک کې به ته وړې ماوس کلیک به پرې ترسره کړې، او په ماوس اوور کې کلیک نشته، یوازې ورله ماوس ور وړه. داسې کې مې یو غږ واغسته، دا ما اوکې کړ، اوس زه م یوازې ورته ماوس وړم، ګوره کلیک نه کوم، یوازې ماوس ور وړم، ته ګوره غږ ترسره کوي په دغه ترتیب سره. دا اکشن انتخاب کوم، بک سپیس بټن، اکشن یا همغه شیپ مې ډیلیټ کړ. ورپسې راځو هیډر فوټر ته. هیډر فوټر مې په ورډ پروګرام کې لوستی هم ده، دلته یوازې لږ مختلف دی، کلیک پې کړو. دغه لومړي چې څه تاسو ګورئ دا فوټر ده، غواړئ په فوټر کې تاریخ راشي ولګوه ټک مارک. بیا له موږ سره دوه ډوله تاریخ دی، یو اپډیټ اټومیټیکلی ده چې هره ورځ به نوی کېږي، او بل فکس ده چې نه نوی کېږي. څه ډول دی په کار ده، ورته یم فکس راوله چې نوی نه شي. غواړي په فوټر کې سلایډ نمبر راشي، سلایډ نمبر کمانډ دلته هم راغلی او دغه ټک مارک دی، غواړي ولګوه ټک مارک. په فوټر کې غواړي څه لیکل وکړي، ولګوه ټک مارک او لیکل وکړه که نه یې کوم. ډونټ شو آن ټایټل سلایډ، د ده دنده دا ده، ما ویلي چې لومړني سلایډ ته ټایټل سلایډ ویل کېږي، که ته دا ټک مارک ولګې دا فوټر به په اول سلایډ کې نه ښکاري او په نورو سلایډو کې به ښکاري. دا زه اپلی کوم، اپلی په یو سلایډ، اپلی ټولو سلایډو. تاسو ګورئ چې هغه د سلایډ نمبر او تاریخ ماته په فوټر کې راغی. بل نوټ ان نوټ دا پکې هیډر ده، غواړي په هیډر کې تاریخ راشي، غواړي په هیډر کې څه لیکل وکړي، او زه غواړم په هیډر کې ولیکم AYC.
اپلای ټو آل باندې کلیک تر سره کوئ هیډر به تاسو ته دلته نه ښکاري هیډر به هغې حالت کې ښکاري کله چې تاسو دا پرنټ کوئ او په پرنټ کې تاسو راشئ په دې سا کې هینډ آوټس واخلئ یا 1 سلاید یا 2 سلاید دې کې به اوس تاسو ته هیډر ښکاري سلاید نمبر ده چې هغه ټیک مارک مو وویلي ولګوه ټیک مارک سلاید نمبر راځي لرې کا لرې کېږي ورپسې نوي کمانډ چې دا ویډیو د اډیو د ساده مسله ده غواړي یو ویډیو راولي خپل پریزنټیشن ته ویډیو باندې کلیک کا ویډیو آن مای پی سی ویډیو انتخاب کا پر انسرټ کلیک کا ډایرکټ راځي لکه څنګه چې یو تصویر موږ راوړو او اډیو هم په همدغه ترتیب سره تاسو راوستی شي ویډیو او اډیو ترمنځ خو فرق پوهېږئ ویډیو چې هم ساوند لري هم تصویر لري اډیو چې ساوند لري مګر تصویر نه لري دا انسرټ ښه نو ورځ دپاره همدومره درس بس و تر بیا ښې چارې